بسم الله الرحمن الرحیم. رازو مایکروسافت ایکسل تا نن دې زمون درس مایکروسافت ایکسل کې انزرټ مینو. مخکې درس کې تقریبا دا کمانډونه ټول مونږ خلاص کړو. اوس رازو انزرټ مینو تا. انزرټ مینو کې مونږ ټیبل وې زل تر اعظم یو لیست جوړو. مونږ ملي کچی آئیټم پرائز کاسټ نیٹ کاسٹ دلته راغلم. موږ لیکو چې موږ سره څه شو؟ سی پی یو شو، مونیټور شو، سپیکر شو، دا شیان دي. دا ماته مثلا په 3000 روپۍ باندې دانه تمام شو، دا راته په 2500 تمام شو، او دا راته په 200 روپۍ تمام شو. دې نه مې لستانې واغسته، دنه مې لستانې واغسته. ټوټل 100 روپۍ شوې مساوي. پرایس مې واغسته ضرب مې که په کوانټیټي کې کاسټ کې. او مائی گاڈ، دل دا کوانٹیٹی راضی او بخی کوانٹیٹی مساوی پرائس میں واغست ضرب میں کو پا کوانٹیٹی کی انٹر میں کلک کر دا میں سی سادہ ٹیبل جوڑ کر دا سرا او کنٹرول ڈی میں کلک کر دا میں سلیک کنٹرول ڈی. کنٹرول ڈی دے دا پارا استعمالی گیچ دا کم فرمول تا پارا استعمال کرے غلان دے مپلائی کی ہوں دا پارا نوس دین اکتا سوار دے ٹیبل جوڑ کئی دا ڈیٹا دا ڈیزائن ورک ٹیبل ہونے کو صحیح ٹیبل نہ دے غواڑی دیتا تاسو دا ٹیبل ڈیزائن ورکی ٹیبل شکل تدا بدل کئی دی دا پارا مونسر دا کمانڈو ندی کہ سادہ ٹیبل جوڑو والا غواڑی خود دلتا مونسر سادہ ٹیبل شتا ٹیبل بنے کلک چکل دے کلک کو دل دا کستا آغا ساہ سلکی اکم ساہ چی سلک شوی آغا درس رازی دی زی کتانا کمپیوٹر پختنا کئی چی رور استا دا ٹیبل دا ڈیٹا چی تا جوڑا کڑ دینا چی ٹیبل غواڑی جوڑ کے انوان لری کنا لری نزمان ٹیبل دا ڈیٹا انوان لری کنا نمنګ زه کدی باندې کلک کوم مای ټیبل هاز هیډر. کچیر ته چې هیډر نه لري نو وی دلته یو د نرا پریم دسی برا خپل کمپیوټر یو بل را جوړی د انوان د پاره جوړی زورتم چې نه ورورا زما ټیبل چې دی یا زما ډیټا چې دا انوان لري ضرورت نشته چې بل را وتراوړی. بیا تاسو ګورئ اوکی کلک کړئ نو ګورئ غنه یو خسته غنه ټیبل جوړ کو او بر رانه شی جوړ کو هیډینګ را جوړ کړه غنه انوان جوړ کو او خسته سټایل ورته ورکو. که بیا ان کیس ستاسو دا سټایل نه خوښېدله دلته کې راځي وګوره خسته خسته سټایلونه دي دا سټایل د خوښ شو دا د خوښ شو دا د خوښ شو چې هر یو ستاسو خوښ شو هماغه ورته وخت تاسو پر تاسو باندې ډیپینډ لري. او بل خبردار چې اټومیټیکلی کله چې تاسو خپل دی ډیټا نه ټیبل جوړ کړئ هغه ته فلټریشن فلټر اپلای کیږي نو کولی شئ تاسو دې باندې فلټریشن وکړي مطلب یو ټیپ یو کس سرچ کوي یو پروګرام سرچ کوي یو فیس سرچ کوي دې لپاره دا استعمالیږي. نو اور پسی مونږ سره بل دلته یو پرایویټ ټیبل دی یو پرایویټ چارټ دی. پرایویټ ټیبل او ساده ټیبل مینس کی څه فرق دی؟ پرایویټ ټیبل کله چې مونږ خپل ټیبل ما پرایویټ ټیبل جوړ کو نو هغه خپل ټیبل مونږ فل کسٹمایز کولای شو. فل کسٹمایز کولای په دې معنی چې هغه کې مونږ هر نو تغیرات راوستلی شو. کولای شو یو دانه کالم هایټ کو یو کالم شو کو یو فیلډ کم کو یو فیلډ زیات کو داغه پیسې مینیمم سیلری معلوم کو میکسیمم سیلری معلوم کو داغه سم معلوم کو داغه ټوټل معلوم کو د شانو باندې لکدا کارونه مونږ کم جن کولای شو. کله مونږ خپل ټیبل نه پرایویټ ټیبل جوړ کو پوه شو نو زه ګورم تاسو بدی باندې خو پوه شئ ټیبل څه کار کوي. ساده ټیبل نه ځیفه دار شي زمونږ داغه ټیکس نه ټیبل جوړوي بس. نو بیا مې دا انډو کلک او انډو مې کلک بس. اوس زه غواړم دې ډیټا نه ځان ته پرایویټ ټیبل جوړ کړم. پرایویټ او ڈی کې فرق شي دی ته مې ویلی شي دې باندې مونږ فل کسٹمایزیشن کولای شو. فل کسٹمایز کولای شو خپل په خوښ خوښ باندې هغه تغیرات تبدیلات راوستلی شو پکې کسٹمایز دا معنا ورکوي. نو دلته چې کله راغلی ګوره دې ځي کې خو تا ته وایي چې وروره ټیبل رینج د کم یو ډیټا نه ته ټیبل جوړول غواړې. ما ورته دا ساحه سلیکټ کړم دې ساحې نه زه څه جوړول غواړم ټیبل جوړول غواړم. اگر نہ روس تتا تبل وے چھ رورا دا ہو سلیکٹ ٹیبل ٹیبل دے سلیکٹ یوز ان ایکسٹرنل ڈیٹا سورٹ دی جے کستا معلومات دی کنا کمبل زین ڈیٹا را وستل غواڑے کمبل جے کستا ڈیٹا دا کنا تا غواڑے پرائیویٹ ٹیبل جوڑ کے نو دل تا بلڑ چھ ڈیٹا وکھنا نہ تم دان زما پکارن دا ما سرا سلیکٹ ا ٹیبل اور رینج دا کم رینج ما تے سلیکٹ کڑے دے دا کنا ز واڑم پرائیویٹ ٹیبل جوڑ کما او کمبل پروگرام راوڑی یوز ان ایکسٹرنل ڈیٹا سورٹس ہاں دا خو وشو اس تا ته وی چوز ویر یو وانٹ ٹو یو وانٹ دی پرائیویٹ رپورٹ ٹو بی پلیسڈ دا دین چې دی ټیبل نشته پرائیویٹ رپورٹ جوړول غواړي دا رپورٹ کوم ځکه غواړي نیو ورک شیټ نو شیټ کې غواړي او کنا ایگزیستن ورک شیټ ام دې شیټ کې دلته غواړي یا دلته غواړي یا دلته غواړي زه تم چې دقه ته غواړم بس دا
دغه نو رسته بیا څه کوم راځم دلته اوکی کلیک کوم چې کله د اوکی کلیک نو شو ګوره ایسم نشته دلته دلته به آیټم فیلډ باندې کلیک کی کالم باندې کلیک کی پدیم کلیک کی پدیم کلیک کی پدیم کلیک وسو ګوري څومره خسته ریپورت ماته جوړ کو ټوټل تاسو سره سی پی یو چې دی 150 روپۍ دی لاستانی دی 25000 روپۍ مونیټور دی سپیکر ټول سامان چې تاسو ته 5000 روپۍ دی دیشتانه آی ټی ایم دی هغه ستدي او داغي مینیمم هغه چې دی کاست دی دونه کیږي بګی پرایس دی بګی صحیح شو ټول آیټم تاسو دیشتانه غستی 100 روپۍ دی او 5000 روپۍ کول شي یو فیلډ کم کیره ماته دا کوانټیټی په کار نه دی کوانټیټی لري که کوانټیټی ختم شو درنه یانه کوانټیټی دی پرایس دی زما په کار نه دی پرایس دی نه کیږي تاسو ګور دی لپاره استعمالیږي نو همداسې کول شي تاسو مسګور تل موږ سره ویلې کلی بګی سم اف نیٹ کاسٹ دے معلوم کړه مونږ ته دا غواړي موو اپ کې موو ڈاؤن کې کول شي ښکته پورته بوزي دی باندې مونږ هم کول شو چې مثلا فلټریشن او کوزر تم چیرې دا ټول ماته پکار نه دي ما ته صرف د سی پی یو ریپورت پکار دي سی پی یو ته وخه نه ما ته ټول ریپورت پکار دل ترازا نو دی چې په ټول سره ټال انتخاب کې اوکی وکړ کې نو ځکه ما تاسو ته ویل چې تاسو خپل ټیبل کسٹمایز کول شي کسٹمایز دقه ته وځ تاسو مخ کې وکړ پوه شو خبر باندې دا مونږ سره پرایویټ ټیبل او پرایویټ اوس ورپسې مونږ سره بل پرایویټ چارټ دی غواړی دې ټیبل نه تاسو یو ریپورت جوړ کړئ خو ریپورت په کوم شکل جوړول غواړی د چارټ په شکل باندې جوړول غواړی دلته به راشي دلته چې کله راغلی دا چارټ کوم ځای کې غواړی نوې شیټ کې غواړی دی پورته نیو شیټ کې غواړم اوکې کلیک کړئ اوس وګورئ په نیو شیټ کې ماته راغی او دلته به ټول فیلډونو باندې کلیک وکړئ تاسو چې دا ټول کلیک وکړو دلته وګورم ته ښایسته غوندې چارټ جوړ کړو صحیح ده ټول کې ہائی کاسٹ چیشری سی پی یو دے میڈیم چلے تو چیری منیٹور دے وہ میڈیم نے منیٹور دے او لو اڑ چیری اسپیکر دے یعنی ارزان ترین چیز کیا سی پی اسپیکر اس بلند ترین سی پی یو اس کا کدا ڈیزائن دینا کو کھی پتہ کلک کا لارج چارٹ ٹائپ تو چارٹ ٹائپ تو چلا رہے ہوتے اور دس شکل میں نے کھی دک شکل جمع کھی اوکے کلک کا او گورے بل خبردار چھ دیج کے نور سٹائل ہم شتا بکے داس سٹائل جمع ہوش نیبل سٹائل شو بکے دا ڈیزائن دے خوخ نو شو دل ترازا کلک کر دا نو ڈیزائن دی مثلا زما پکی دا سٹیک لے خوخ شو تا او گور بکی سوچ پیسا تیم سارا خود چوک نو ہے تو میا یا خوی تو خود سل کنی جبت نشان ہم بیتا اینی یا گزا سفر شروع شد تا 30,000 استا سل کو سفر شروع تا 30,000 استا وقتا که نزدیک ازی شوی بات میگا بیادر فیصدی ازی 30,000 ازی کس این قصد ازی کس تا این قدر استا دیگر کی استا ایره کنټرول کدم دلی دش کدم ای بو دم رایما پرایویټ ٹیبل پرایویټ چارټ و تنا ٹیبل دیگه پکچر ها کار داری دی قسم پکچر به دو قسم اور دمی تانیم یک از خودی برنامه مایکروسافت اکسل و یک از خودی کامپیوتر اگر از خودی کامپیوتر میاری پکچر کلیک کو دا پکچر کی رفت عکس کجا کدام جس ما میگیم عکس کی سم رایما اینه می عکس اس کلیک کو اونم عکس برات میاره هر عکس کی باشه هر جای کی باشه عکس برات میاره صحیح است ای عکس خوش اتنا مدی ده دلیت کو به ده اینجا ده انسرٹ کی رفتی بگو دیگه پکچر میارم پکچر دیگه کدام اس مثلا اینی پکچر خوش تا مده این دیگه پکچر است عکس اپ صحیح است نه را پون اس خو ای عکس دیگه درش سم چل سم غلا غلا کی ول عکس هم شرمی کی عکس هم شرمی کی جنکان نشرمی کی تخدیر دیگه خا نو پدی پوشوی دا مطلب تاسو کولای شئ خپل کمپیوټر نه پکچر راوړئ اکثر راوړئ بعضی عکسونه خپل ورډ پر ایکسل پروګرام کې پراته موږ سره هغه عکسونه په کار دلته لاړ شي کلیپ آرټ باندې کلیک کلیپ آرټ چې کلیک کو نو دلته وګورئ چې شي عکس په کار دی کمپیوټر گو کلیک ان تاسو کمپیوټر عکس راوړئ ګورئ تر ټول راوړئ کمپیوټر ته ناسره کار کوي هم دې کلیک دلته دې خاطر راوړئ ته ډبل کلیک یو کړئ خاطر راځي دا وګورئ دا چوکي وخت تم څنګه تکې نه کارو کې دوړې ځکه کمپیوټر باندې نو دا مې ډیلیټ کړئ یعنی تاسو تک عکس په کار دی عکس دې نام راوستل شي مختلف عکسونه دي موږ سره بل موږ سره شیپس دی شیپس کې ګوره خسته خسته شکلونه دي شیپونه دي پکې مثلا ما ته دا شیپ خوښ شو دا شیپس ته خوښ شو دا واخله پکې صحیح شو بل کاپی دې ته په کار ده کنټرول نیسه دې خو دا بل کاپی ده ته واسه صحیح شو دا بل کاپی دې راوستل دا عکس لګ دې خو دا راوستو د دې مینس کې بل عکس راوړي بیا انزر تلاړ شه شیپ تلاړ شه ته چلاړي دې مینس کې وتم دا عکس زما خوخي یا مې کې مثلا دا عکس واغس د دې مینس کې دوړ مینس کې سو ګوري د دې دوړ په مینس کې دا عکس راغی
ددی اس دی شیپون منس کی تاسو غواړی خپل اکسونه راوړی صحیح ده اکس څنګه راوړی ورته دی کی اکس راوړی دی کی راوړی دی کی اریوش کی غواړی تاسو خپل خو په دې ډبل کلک چې کلک دی وګورل د شیل کلک شیپ فل دلته بلار شي او پکچر به واخلي پکچر کمی دی دی کی ورته چې دا اکس راوړم پکې دی کی کوم اکس راوړی په دې ډبل کلک او شیپ فل تلار شو تم دلته دلته چې لاړو ته پکچر راوړم کوم پکچر راوړی دی کی دا راوړم ته دی کی کوم اکثر دلته راځه شیپ فل باندې کلک کوم بیگ پکچر اورم کوم پکچر ته خوخی دی کی زه ته میرا دی کی زما دی کی زما دغه پکچر خوخی نو په خبره پوښوي خپل په خوخی باندې اکشن څه کولای شي راوستلای شي بګي یا مثلا دلته استاد سره غوري کسې دلته وکس جوړم مثلا دا اکس دی یا دا اکس دی دلته راغلم دی باندې څه چل کوم مزګور دلته لکه زړه ډیزاین جوړوم دی کی نور کستا کسا شان جوړو شي تیر می واغست دلته دا وګورئ دا مې ډیلیټ کړ انزل ته لاړم دې چې مې دا تیر واغستو دا مې داسې داسې رسم کړ دلته دلته لاړم دې چې نه دې تیر باندې مې دلته لاړم کلر مې ورته تور واغستو او ویټ مې ورته ډېر زیات کړ دونه ویټ مې ورته واغست او دې باندې مې ډبل کلک دې کړل ته ګورئ لیکلي سینڈ بیکورډ دا به شاته لاړ شي یو بل لائن مده سو باسه دیجی ندیجی پره دیجی ندیجی پره دیجی لائن بو باسه دلتا بلار شبیا و دیتا تور کلر ورکی او سائز بیسم رو واخلی دونه بیتا واخلی او دین الان دی بسه چلو که دلتا بیا لار شی انزرت تا شیپ تا شیپ تا چلاره دا شای برسم کیو تا خبر پوشوی دا شای چی درسم که دلتا خیستا کن ستایل متورکا لار شی کلر سرقم گواری و تیم کلر دسی کلر کی گوارم آؤٹلائن اس رقم آؤٹلائن ہوتے ہیں دستورو ہاں آؤٹلائن ہوتے ہیں او مائی گاڈ سمجھ چھو آؤٹلائن تلاڑ سے ہوتے آؤٹلائن آؤٹلائن تور غوڑم مینز سی وسی اس دی دو پارا چھ مطلب لگ زرہ خیستہ کارا چھ دل ترازو دا قلب میں واقع ستو دی جی کسا چل کون دسے وڑے وڑے سے نقطے نقطے جوڑو دا میں تک سرو واقع ستو دل تلاڑم دا لین ورتم سل کو لازے کنٹرولی نہیں سدینے کاپیاں نہیں جوڑو ګورې په خبره پوه شوې دغسې تاسو خپل په خوښه باندې ډیزاینونه جوړولی شئ او څه وګورئ پکې څومره ښایسته راغی دی څنګ سره د خپل نوم ولیکه ورته وایي آی ریل لو یو صحیح شو تیار شه دا خو دې زده کړه دا تاته ډېر پکارېږي نو دا شیانو مطلب دغسې ځایونو کې استعمالیږي بل پکې مونږ سره سمارټ آرت دی سمارټ آرت کې چې دی مونږ سره لکه ټول آرتونه دي لکه تیار گرافک هغه دی گرافکس دی موږ سره کوم رقم گرافکس لیستونه ستاسو په کار دی آل دی په کار دی لیست والا دی په کار دی پروسیس والا دی په کار دی سایکل والا دی په کار مثلا ما سایکل والا واغستو سایکل والا کی مثلا ما چی شی واغستو مثلا ما واغستو دامی واغستو اوکی می کلک اوس مثلا دل تصویر کما پارٹس اف کمپیوټر پارٹس اف کمپیوټر اول کی لاړم ته ملي کی چورو هارډویر دویم کې لاړم کلیک مې وکړ ته مې لیکه چې سافټویر دا مې کلوز کړو غوړی تاسو څومره ښایسته ګرافکس جوړ شو دلته به کلیک وکړي چې کلیک دی وکړه دی ځینې باندې اول خو دې ځینې لیاوټ هم بدلولی شي شکل بیا که کوم بل شیپ دې په کار وو آرټ بولیټس باندې کلیک کړه دا بولیټس راوړي زه ورته هم چې نه ماته شیپ په کار دی آرټ شیپ باندې کلیک کړه آرټ شیپ باندې کلیک خبر پوش نو دا مې بیرته کنټرول کې ډیلیټ مې کړ دا شکل مې کلیک کړ ډیلیټ مې کړ اور پسې لاړم دي چې موږ سره بل چې دی سکرین شوټ دی سکرین شوټ کې غواړ دی اوزي عکس واخلې سکرین کلیپینګ تلار چې دلته راغلې چې شي عکس اخلې مثلا دی چې ستاسو چې شي عکس پکار دی مثلا ما ته دغه آیکن عکس پکار دی دغه آیکن عکس ورته پکار دی سلیکټ کړه اېدل دغه کوم خپل ایکسل پروګرام تخپل راشي راغې رانغې لاړ شه دلته بیا دلته چې لاړلی دا چې تر څو دا صفحه داسې سپینه نه شي تا عکس نه شي اغوستلی دا صفحه چې سپینه شو داسې به دا سلیک کړي او فقط داسې کلیک وکړه بس خوش کړه نور هغه عکس کاپي به خپله څه شي جوړه به شي او چیرته به جوړ را شي تا ته خپله ایکسل پروګرام ته خو بعضې کسان وایي زه د ایکسل پروګرام عکس په کار دی ماته ګورئ زه چې کله ایکسل پروګرام هغه کوم خدا خو خپله بندیږي بیا څنګه کوئ دې دپاره به څه چل کوئ ایکسل پروګرام چلته چلاړی په دې هم کلیک وکړو ډایرکټ به ایکسل بندیږي خلاص پکې بیرته چې خلاص هم کوم اوس د کوم ځای عکس ته پکار دی دې ځای عکس ماته پکار دی دغه ځای عکس پکار دی ماته
بس کلیک اخل تاکسی ترا وسته ګوري تاسو اکثر هغه کړه نه غي سمه خسته تاکسی ته واغسته ګوري سکرین شوټ ته چلاړی د شیشه پروګرام اکثر بندي کې کلیک کوي ته اخلاص کا ګوري اوس نه خلاصيږي ځکه وخره نه تیر شو ګوري چې کله تاسو لاړ دلته دی اپشن باندې کلیک کوو اکسل باندې کې بیرته بزر کلیک کی خلاص شي چې خلاص شو کوم ځای څخه پکاره سلیکټ کا د دې ځای څخه پکاره اګه ځای څخه ډایرکټ ته خپل اکسل پروګرام ته راځي ډیلیټ اګه نو روس تبل موږ سره دی کالم تاسو سره یو ټیبل دی غواړي اګه چارټ شکل ته بدل کی بیا چارټ کې موږ سره سو دانه چارټونه دی کالم شکل چارټ غواړي لائن شکل غواړي پای شکل غواړي بار شکل غواړي ایریا شکل غواړي کم شکل کې غواړي نو موږ سره دلته تیار ټیبل شته دا ټیبل دی سو ټیبل دا دی موږ سره زه غواړم دینه چارټ جوړ کوم دا نو ډیلیټ کوم دا مې ډیلیټ کوم دې ټیبل نو غواړم شی جوړ کوم چارټ جوړ کوم نو دې پر دا د شټونو قسمونه ده کم رقم چارټ غواړي دا هغه کې به موږ کتلی سو ته وي دا تلویزیونونه کې کیوټر ته یو کس ډیر سکسي وه لري رمزن کړی هغه زیات خیه ته یا د یو مرز فیصدی خی کنه چې 2013 کال کې په افغانستان کې دغه مرز 2% امریکای کې ودونه دا شین ټول چې باندې کار کیږي په چارټ باندې کار کیږي نو چارټ چراغ لای نو اوس ګوري چې دا ډیلیټ کوم به دا ختم کوم دا مې ډیلیټ کوم سر نه یو لس جوړم اوملي کې دلته اوملي کې چې مثلا سټوډنټ ډاٹ نیم بیا مې ولیکو پکې پروګرام بیا مې ولیکو پکې مارکس اکه زه د شاګردانو ریزلټ ولی علي خان جاندا نفرونه مې سره دا ټول چې کې داخله کړی ټول ډی ایټی کې داخله کړی دا او دې چې وړي دي ادنه نوی دا تا ته د وو بیا د شپک شپیتو اوس دا مونږ په چارټ باندې غواړو معلوم کړي چې چا جګه نمبر وړي دا گرافیک په شکل باندې تصویري شکل باندې غواړو نو دې ته پر راځي دلته ډیزاین خوښ کې کم ډیزاین خوښ کې دا ټول ډیزاینونه دي چارټ قسمونه دي بګي کم قسم نه خوښ کېستا نو وګور خوښ کې بګي زلاړم کالم ته کالم کې مورته دا خوښ کې دا خوښ چې کو نو سو ګور پاین ترين په سړي د چا دا نو جان دا ډی ایټی کې دا او بلن ترين د چا دا نو کدا دسه کوم بخي خسته معلوميږي نوي وري نوي اتيا دم اويا دم سو شپيتو اوس وګوري فیصدي ګوري دا ډیزاین خوخ نشو پم دې چې کلیک وکړو لار څه چیرته ډیزاین ته چلاړ دلته ډیزاین کې بیگ او چارټ ټایپ لیکلای چارټ ټایپ کې تور زما هغه شکل خوخ نشو زما په دغه شکل خوخيږي اوس وکي کلیک اوس وګوره ټیټ کم یوه دی جګ د کم یوه دی پوه شو یا مثلا زلاړه ما ویژن سټایل هم بدلول شي ګور سټایل کوم سټایل خوښ شو یا زما خو سټایل دغه ډیزاین خوښ شو دا د خوښ نشو راځه کلیک وته نه دغه ډیزاین خوښ شو دا بل ډیزاین دی پکې او ویژن لیاوټ بدلول شي لیاوټ کوم شکل کوړ د شکل کې وړي سو ګور پکې شکل بدل شو پکې زه راځم څه کوم دا ډیزاین خوښ نشو زور دیم چې نه زه د یو مرز فیصدی معلومه مثلا نو لیکم اومې لیکم چې یا کانټری کانټری مو ته لیکم کانټری مو تولیکو بیا مو تولیکو چې ایئر مو تولیکو بیا مو تولیکو چې پرسنټیج لاړ عمل ته مو لیکو چې افغانستان پاکستان ایران دا دوه نه غمو واغسل دلته کال لیکم 2013 یا 2014 کال کې دا فیصدی سومره مثلا افغانستان کې فیصدی د اورو کې دی شي مثلا یو مرز دی دلته ځری کوم تم لیکم چې مطلب ایډز ایډز سره کوم دی سره جی ایډز ایډز د سره زموږ ښه ایډز پرسنټیج دا نو دوی خدای دې نه کوي خو بیا دا مې سلیکو بورډ سایز مې غټ کړو نو دلته راشه پرسنټیج لکه دې کې وتم چې وو موږ سره تقریبا لس فیس دا بلس فیس دی پاکستان کې وی 12% او په ایران کې وی 15% نو ستا تاسو گرافیک شکل باندې خلکو ته خودل غواړي چارټ شکل باندې سلیکټ کړئ سي انزر ټلار شه کالم والا چارټ غواړي کم ډیزاین کې زه تم دې په غواړم ډیزاین کې د کړي ډیزاین خوښ شو یا دلته اوس ګوري تاسو دا غشې باندې سلیکټ کوي دا 8% دا سلیکټ کړئ سي راځي دلته کالم ته چلاړې کم ډیزاین خوښ شو دا ډیزاین خوښ شو دایبل ډیزاین دی نو دې د پاره چې لږ زره خسته غوڼه معلوم شي څه چلو کې دغه کال کالم ویخي دې نه ډیلیټ کړي دام ډیلیټ کړو دا شی واخله دې نه کټ کړي او دلته راوړي پیسټ کړي او دې کې وتولي کړي ان 2003 ان 2000 2013 دا وتولي کړي اوس وګور اوس کې لږ ډیر خسته راشي د سې دا سلیکټ کړي چې سلیکټ هم کو اوس لاړ شي دلته انزرټ انزرټ شي لاړ دلته ډیزاین خوښ کوم ډیزاین ته خوښ شو زما په کې دا ډیزاین خوښ شو ګوري 2003 کال کې 14 کال کې higher percentage of the iran da lower che da afghanistan da pake medium che da ga da pake
نو دلته کولی شي دا چینج هم کړي زه ورته وایم چې ایډز پرسنټیج ان ایئر 2013 اوس وګورئ پاک کې څومره ده ایف جی کې څومره ده ایران کې څومره ده پکې په خبر ورسېدلې بلندترین پرسنټیج چې دغه په ایران کې دا کم په دې کې ده بیا مینیمم په دې کې میډیم نو بیا سټایل دا چینج کول دلته راځه سټایل لکه دا ډیزاین د خوښ نه شو زه لاړم چار ټایپ دلته لاړم ورته مروره زما په پای شکل خوښېږي پای کې مې دقه شکل خوښ شو پکې یا دا مې خوښ شو اوس اوکې لکه ګوره هایر پرسنټیج د چا ده پکې ایران ده پکې لور پکې د چا ده د افغانستان ده پکې او میکس مینیمم د چا ده پکې لکه میډیم دا شو پکې مینیمم دا شو میکسیمم دا شو پکې اوس به خبر باندې او دا چې تاسو ګورئ دلته دی خو ته دا ټول قسمونه د چارټ دی مثلا د دې دا ماته پکار ده خو دې شکل کې زما اوس پکار لاین شکل کې دا نه خوښ کبه کې دا نه خوښ اوس ګورئ لکه دا د ډیزاین خوښ خسته نه غي لاړ دې چې متول چې انزرټ کې لکه زما دا ډیزاین خوښ شو کې یا دا ډیزاین خوښ شو کې اوس ګورئ اول ټی دی بیا پرسنټیج څه شوی دی شوی پرسنټیج د سونو شروع شوی دی د لسنو شروع شوی دی تقریبا سو ته لیدا 15 ته جګه شوی دی دا لس چې ټی چې دا پاکستان دی افغانستان دی بیا پکې مینیمم چې میډیم چې 15 ته هغه پکې افغانستان پاکستان دی او هایر چې پکې هغه شری ایران دی پکې دا ډیزاین خوښ نشو دی لټه کا راځه ورته یار دا ډیزاین خوښ نشو دی پر پای خو مخ کې وایلې دی شکل کې خوښ شو دی شکل کې نه ایریا په شکل کې ایریا کې مې دا خوښ شو پکې مثلا دا ډیزاین ته واغست یا دا مې ته واغست پکې اوس وګوره یا دا ډیزاین مې خوښ نشو کنټرول زد کلیک کا راځه دلته ورته دا ایریا والا خسته نو دا ډیزاین زما خوښ شو پکې وګوره اول ټیک ته پکې بیا جک شو دی پکې خبر ورسېدلې لکه دلته چې تاسو دا شی ګورئ دا ټول موږ سره چی دی چارټونه دی پکې مثلا بل موږ سره لاین دی دا پرسنټیج ته غواړي لاین شکل باندې وخې چا هایر پرسنټیج ولې چا لوور پرسنټیج ولې صحیح شو دلته لاړ شي لاین شکل کې غواړم کمل ته غواړي دقل ته غواړم کلیک وکړي چې خانه باندې اوکی وکړي کی نو څو غواړي اول ټیټ دی بیا چی شي جیک شوی پکې دا و سلیکټ کړی سي لاړم انزرټ وته چې نه کالم شکل کې غواړم کمل ته غواړي دلته غواړم نقطه به کلیک کوي سي اوکی کلیک کی اول ټیټ دی بیا لیک جیک شوی بیا لیک سس شوی جک شوی پکې او دا بل شي دا بل ډیزاین دی لاړه مې انزرټ کې ورتم چیرې زما دا وین لوز کې کم شکل ته خوخي دلته زما خوخي او کې کلیک نو دا بل ډیزاین دی بل سټایل دی سټایل بیا بدلوله بیا ما خبر سټایل بدلول ټیټول شي پکې دی لاړو نو بیا ور پسې دلته موږ سره سلایسر دی سلایسر څه کار کوي سلایسر مور دا کار نه کوي عام وخت کې دا چې کله تاسو یو ټیبل نه نه لکه دې ټیبل نه پرایویټ ټیبل جوړ کړئ چې شي جوړ کړئ پرایویټ ٹیبل جوړ کړئ آپ یا تنا ٹیبل جوڑ کم گورا تنا ٹیبل کسے جوڑ کم اوکے کلک کما دا آپشن تو چلاڑ شما دیجیے کی او گوری کار نہ کئی دی دبر بتا چھ کوئی پرائیویٹ ٹیبل بجوڑ کئی ترین نظم پرائیویٹ ٹیبل تلاڑ ما پرائیویٹ ٹیبل جوڑو ما کم جی کی جوڑے نیو شیٹ کی جوڑو اوکے کلک نیو شیٹ کی دا ٹول میں کلک کو نو دا چکل تا پرائیویٹ ٹیبل جوڑ کنو اگا بخپل فال شی لاڑ چلتا فال خو مخ کی نو مخو کار بوسو کی اے دل تراغے کچیر سلائس تا وے ٹوٹا ٹوٹا کول توئی کواڑے دا ٹیبل چتا جوڑ کڑے پرائیویٹ ٹیبل رپورٹ جوڑ کڑے دا ٹوٹا ٹوٹا شی دل ترازا کلک سٹوڈنٹ نیم ماتا جدا ہو خیا پروگرام جدا کلاس ماتا جدا اوکے کلک کو سو گورا سٹوڈنٹ نیم پروگرام کلاس ماتا کم کس پکار دے ماتا جان پکار ڈبل کلک کنو ٹول ختم شی نہ ٹول تا پکار دے دی دی فلٹریشن نہ کلک کلر کنو ٹول برتا بیا خی نہ پائل تلاڑن بیرتا انسرٹ چ لاڑ لے سلائسر کے دی ٹول نہ کلک کلر کرتے رو پدی کلک کر سی چ کلک دو کس سلائسر تلاڑ سن یا دی جن دلتے ڈائریکٹ دسو کا دی بنا کلک کر دا ختم کا دام ختم کا دام ختم کا ڈیلیٹ کا کی بورڈ نہ ڈیلیٹ صحیح شو اور پسی موږ سره هایپر لینک دی هایپر لینک هو پیږي تاسو غواړئ دغه شی چا سره لینک کی مثلا پدې چې کلک کی تاسو د افغانستان په اړه کې رپورٹ راشي پدې چې کلک کی تاسو د پاکستان په اړه کې رپورٹ راشي او پدې چې کلک کی ایران په اړه کې دا لینک هو چا سره لینک کوي موږ سره یو فایل دی فایل کوم چې دی فکر کړه دا فایل دی پدې موږ کلک کوو پدې موږ کلک نو سمه د افغانستان په اړه کې رپورٹ پکاره پدې چې کلک کوم یس کلک کوم ډایرکټ ماته غو رپورٹ خلاصې راته اوس وګورئ پکې دا مته شی شو یو رپورٹ را خلاص شو خبر ورسېدلې دا طریقہ دا لنک وا او ہاں پاکستان باندې کلک دا لنک ہوم اچھا سر لنک ہے دا ز لنک ہوم دا ڈبلیو ڈبلیو سر مجھے کل پدی بند سے کلک ہو کے یس کلک ڈائریکٹ ڈبلیو ڈبلیو ہوں تو سیکھی کی خلاصی کی کولے شم دسی ڈرائیو سر ہم لنک دل تراز کلک ڈرائیو سر ڈیٹا سر فولڈر سر ویڈیو سر آڈیو سر ہم کولے شی پوچھ وے نو بل نور پسی ٹیکس باکس تے ٹیکس باکس من انوان لکھل دو پار استعمال دا ٹیکس باکس میں واغس دا گس کی زغاڑم یہ انوان لکھم صحیح شلتا چلاڑے چیشین والے کی وہ بھی لکھے ویلکم ٹو افغانستان
دا مې تلګو کنټرولي سنټر ته مې راوستو دا مې سلیکټ هم سایز مې د غټ کلک درا او بورډ مې کوته صحیح شو او دواړه پته مې سنټر ته راوستو کې کلر مله دور کله ډبل کلک یو کا دا ګور فارمټ راځي او ته شیپ فل دسه فل غواړم او شیپ آوټلاین آوټلاین دسه غواړم ته دا ډیزاین کې او خپل ټیکست سره هم غواړي ټیکست ته دسه کلر ورکوم وایټ کلر ورکوم وګوره خسته باندې کلر راغی یعنی کہ ایکسل فنکشن فارمولا ایکسل فنکشنز این فارمولاز بس یہ عنوان دے تو لکھے کنا دین لان دے فارمولی او فنکشن لکھے دی دے بارے من دا استعمال ہو دام کلک کر ڈیلیٹ میں کرو بل لگن روس تم سر چھی لکھ لی ہیڈر فوٹر دے غاڑے صفحے پر سر کی سولی کے لان سولی کے ہیڈر ترازا کلک کر چھی شری کے ہیڈر کی ذرا ہوں مل کے ان دا نیم اف اللہ صحیح شو فوٹر کی شیلی کی گوڈ فوٹر بنا کلک کر دل چلا رہے اسی لیے کمپنی ایڈیٹڈ بائی سلام خان دا میں اس دا کار دے خلاص سری جی کہ ہیڈر فوٹر نور شی نے لکھی فقط دل تلان دراش لان دے چراغ لے نہ من ہیڈر فوٹر ختم شو او بدی شکل خی لاڑ بشی وی تو تے نارمل پیج ما تراڑا نو سو گرز ما ہر یو پیج کہ ہیڈر فوٹر سے شوی دا گلی بھی او دل تم تم نو معلوم ہے چ کلم پرنٹ لاڑ شو پرنٹ چلاڑ شل تا گورا ہیڈر دل تم خاری او فوٹر دل تم خاری اتا نو ہیڈر فوٹر کی بیا نور آو پرنٹ کی راجی ہیڈر فوٹر کی ڈیلی نوری خبر دا سکار کی دا سکار کی دا سکار کی دا سکار کی دا بل خیر سر کہ خدای رضا سبات ہوئی صحیح شو دا زمون دنن رضی درس